أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جرانو وزرتنا دي شاگردانو د سلوک پوهنې مضمون د درسونو په لړۍ کې موږ تاسې د سلوک پوهنې باره کې عمومي معلومات او د هغه کټګوریانې او د انسان د ډیولپمنټ یا تکامل تعریف د تکامل مرحلې او په هر عمر کې کوم تکامل کولای شي سم کوم سټیج ته رسیدلی شي د عمرونو طبقه بندي دا ټول مونږ تشریح کړه. اوسنۍ موضوع زمونږ استادې د فیزیشین پیشنټ ریلیشنشپ یا د ډاکټر او د ناروغ ترمنځ اړیکه یا د ډاکټر پیشنټ ریلیشنشپ یا د ډاکټر کلاینټ ریلیشنشپ یا د فیزیشین کلاینټ ریلیشنشپ یا د طبیب او ناروغ ترمنځ اړیکه باید څه رقم وي، کوم اصول باید په نظر کې ونیول شي، دا موږ وایو. د ډاکټر او د ناروغ یا د طبیب او د ناروغ ترمنځ اړیکه د ډیرو کتابونو کې تشریح شوی دا او په ډیرو زیاتو ډولونو باندې، خو مونږ د یونایټډ سټیټس میډیکل لایسنسینګ اگزام لپاره چې کوم کتابونه دي او د هغې د خوانه لیکل شوي دي، یعنی یو معیاري کتاب دی د کیپلن په نوم باندې، د هغې څخه چې کوم مونږ راخیستی دي او بیا د نورو سره مقایسه کړي دي. تقریبا موضوع یوه ده، خو صرف الفاظ فرق ښيي. کوشش به وکړو چې تاسو ته په یو ښه شکل باندې هغه جنرل رولز یا هغه عمومي اصول چې کوم مهم دي تاسو ته تشریح کړو. یو څه به په دې لیکچر کې تشریح کړو، یو څه به په بل لیکچر کې بیا ووایو. د فیزیشین پیشنټ ریلیشنشپ یا د ډاکټر او د ناروغ ترمنځ اړیکه، دا عمومي اصول یا جنرل رولز په دې شکل دي. اولنی دا ده چې پیشنټ از نمبر ون، یعنی ناروغ لومړیتوب حق لري. هر څه مونږ تاسو چې کوو دا د ناروغ لپاره کوو، نو ځکه مونږ وایو چې په هر هره پرېکړه کې او هره فیصله کې به ته د ناروغ طرف کوي. د ناروغ کمفورټ یا د ناروغ راحت، د ناروغ سیفټي یا د ناروغ خوندیتوب، دا به ته د خپل یا د بل چا په راحت باندې اولیت ورته ورکوي. تاسو ته معلومات دی چې زموږ تاسو ته چې دا څوک راځي ډاکټر ته، دا په دې خاطر راځي چې د خپلو تکلیفونو څخه ځان خلاص او راحت کې شي. نو په همدې خاطر باندې د راحت رامنځته کول ستا باید هدف دا وي چې د ناروغ لپاره راحت رامنځته کړي او ناروغ آرام شي. ستا هدف بدای ګول بدی دای چې ناروغ ته خدمت وکړي، ناروغ ته په معالجوي برخه کې، ناروغ ته په صحي برخه کې، د روغتیا برخه کې خدمت وکړي. دا ته دې ته به ته نه خفه کېږي چې لیګلی کوم پروټیکشن شته ناروغ ته که نشته. دی که یو څوک قانونا نه مجرم وي یا قانونا غیر مجرم وي، خو که ستا تداوي وظیفه شه من حیث یو ډاکټر، ته به د هغې په قصه کې نه کېږي، ته به د هغې خیال نه ساتې. ستا خیال ساتل به په څه شي؟ ستا خیال ساتل به په ناروغ صحت، د ناروغ خدمت به وي. بل د ناروغ د هیلو پیژندل، د ناروغ د ارزوګانو پیژندل، د ناروغ د ویشز پیژندل، دا باید ستا هدف وي. اول دا وپېژنې او دغې ته ته کار وکړي. او د دې یعنی که په لنډه کې سره ووایو، د ناروغ هر څه هیلې، د ناروغ راحت او د ناروغ خوندیتوب، د ناروغ دا ټول ستا د راحت په سر لومړیتوب لري. ګورې تاسو بلیدلي ډاکټران خپل ځان ناارام کوي، خو د ناروغ آرام ته ډېر همدغه د طبي مسلک یو رول دی.
بل دا چې ستا او د ناروغ ترمنز باید مانعی نه وي موجود. Nothing should be between you and patient. ګورئ د مینخانې څخه به د کمپیوټرو دکان نه جوړوئ، د میزونو دکان به نه جوړوئ. Get rid of tables and computers. کوشش وکړئ د مینخانې څخه د کمپیوټرونو او د میزونو لرې کېدو ته هڅه وکړئ. که چېرته د یو ضرورت هم وي، نو بیا کوشش وکړئ چې تر ټولو کوچنی کمپیوټر یا کوچنی میز کېږدئ او مانعات ته او د مریض ترمنځ نه وي. د مریض ملګري، د مریض پیوازان، د مریض فیملی ممبرز، دا باید د مینخانې څخه ووځي. نو مشکلاتو په حالت کې که چېرته وغواړي ناروغ چې دا دې پاتې شي، نو بیا دا کومه ستونزه نشته دی او بیا کولی شي د ناروغ په اجازه باندې که چېرته کوم څوک پاتې کېدل، نو په هغه کې بیا ستونزه نشته دی. خو په عمومي شکل سره هغه شیان چې زمونږ د ناروغ او د ډاکټر ترمنځ مانع رامنځته کوي، دا باید موجود نه وي. ځینې وخت ناروغ پوښتنې کوي، بیا ورته جواب ورکوي. ځینې وخت ناروغ پوښتنې نه کوي، نو دې وخت کې به سړی څه وکړي؟ وایي ته به ناروغ ته هر څه وایي. وایي که چېرته هغه پوښتنه هم نه کوي، خو د ده د ناروغۍ، د ده د صحت، د ده د مربوط چې کوم مشکل وي، کومه حل لاره وي، کوم خبره وي، ټول باید ته جواب کړي. اول خو هغه پوښتنې چې دا ناروغ یې خپله کوي، آنسر یا جواب ورته ورکوي هر شی چې پوښتنه کوي. او که پوښتنې کړي نه وي، نو تاسو چې کوم معلومات د باره کې وي، دا باید ورته ورکړي. یوازې د وربل پوښتنه نه، ځینې وخت کې ایموشنل حالت د پوښتنې، ځینې وخت کې فیکچوال حقیقت، دا ټول باندې باید ځان پوه کړي. او دې ته باید ته ریسپانس داسې شکل باندې ورکړي چې هغه سټیسفای یا مطمئن شي. بل ناروغ باید په دې باندې وپوهېږي چې ته د ناروغ په باره کې څومره معلومات لرې، او یا ته څومره معلومات د دې نه ترلاسه کوې. ځینې وخت د ناروغ د تداوی او د ناروغ د تاریخچې اخیستنې او د ناروغ د مرکې په وخت کې بد خبر رامنځته کېږي. مثلا یو څوک کینسر دی، مثلا یو څوک انفرټیلیټی لري، مثلا یو څوک داسې یو ناروغي چې هغه مخ کېدونکې ناروغۍ، کرونیک ناروغۍ. نو دغسې ناروغۍ رامنځته کېدل که په یو چا کې ته ووینې، او دا بد خبر دی. نو دا ته به ناروغ دې ته نه مجبوره کوې چې سمدستي دا ورته خبر ورکړي، یا به ته ناروغ ته کوم ایموشنل یا سایکالوجیکل ټراوما به نه ورته واردې. نو د دې لپاره چې ته ورسره دا خبره ډسکس کړې یا دا خبر ورسره وکړې، ته یو داسې محیط یا داسې وخت برابروي او یو ناروغ آماده کوي چې دا خبرې په اورېدو سره دا شاک نه شي. نو په دې خاطر باندې ضروري خبره دا ده چې د ناروغ ته د بد خبر ویل دا په یو سالم محیط او په سالم شکل سره ورته ووایي. بعضی وخت ځینې معلومات تا سره نه وي، پارشل انفارمیشن. که چېرته تا سره پارشل انفارمیشن وي، نو ته به ناروغ ته دا وایې چې ما سره پارشل انفارمیشن دی، همدا پارشل انفارمیشن به ورته ورکوي. بل مهمه خبره دا ده چې معلومات به ستا له خوا نه ناروغ ته ورځي. داسې به نه کېږي چې او بل ستا له خوا نه به ناروغ ته ورځي او د ناروغ نه خوا نه به بیا فامیلي ته ځي. داسې به نه وي چې د فامیل له خوا نه درته ویل شي، یعنې ته فامیل ته وایي او فامیلي بیا ناروغ ته وایي. داسې به نه کېږي. ته باید په داسې شکل سره د ناروغ سره اړیکه وساتې چې ستا دغه اړیکه بیا لانګ ټرم پاتې شي او ختمه شي. در د اړیکو د ټینګولو لپاره باید ته هر یو ځل معاینه او هر ځل کتنه باید یو اپرچونیټي وګڼې.
مریض سره دا باید ځان ته یو فرصت وګڼي چې د داسې یو رابطه وساتم چې هغه ښه اړیکه وي او اوږدمهاله اړیکه وي. بل دا چې ناروغ سره د خبرو کولو په وخت کې ځان باید متوجه وساتي او آی کانټاکټ ورسره وساتي، یعنی چې ته د سترګو تماس، چې مریض په دې وپوهېږي چې ما ته ډاکټر صاحب متوجه دی او زما خبرو ته اهمیت ورکوي. کله چې ناروغ ته فزیکلي معاینه کوي، د معاینې باره کې به ورته وایي چې زه کومه معاینه درسره کوم او د کوم هدف په خاطر. ډیفاین ټچ. بل کله چې تا ته بعضې وختداسې کېږي چې یو پیواز یا یو ملګری د مریض سره راځي او ته ترېنه تاریخ اخلي، نو ته به د ناروغ ته په خبرو کول باندې فوکس ساتې. داسې به نه کوې چې فوکس دې په ملګري باندې یا په پیواز باندې. بله مهمه خبره دا چې دغه د کېناستلو ځای باید تا داسې جوړ کړی چې کمفورټیبل وي او یو بل سره نږدې تفهیم یا مفاهمې وشي. او بل دا چې ناروغ او ډاکټر باید په عین لیول ناست وي. داسې نه کېږي چې ځان ته جیګه چوکۍ شي او مریض راشي هغه په فرش باندې، یعنی داسې شکل باندې چې هغه په یو لیول کې او سترګې په یو لیول کې سره مخامخ شي. بله مهمه خبره دا ده چې ته باید واورې هغه څه چې مریض خبرې کوي. داسې نه چې ته به ډېره ښه کېږي، وایي اورېدل ښه دي د خبرو کولو نه، ځان نه به انفارمیشن سپونج جوړوي چې مریض نه یو خو معلومات را جمع کړي او بل دا چې که څه پېښېږي نو مریض باید پرې پوه نه شي، ته باید پرې پوه شي. د ډاکټر د خبرو نه خبره دا ده چې مریض ډېر وږي او معلومات نه ترلاسه کوي. که چېرې ته مریض دلته ناست وي او خبرې کوي، نو که د دې څخه ډېر خلک بیرون انتظار هم کوي یا ملګري انتظار کوي، ته به هغې ته کوم اهمیت نه ورکوي او مریض ته به خپل تاریخ. ته به د مریض نه دا پوښتنه هم کوي چې ته خپله د ناروغۍ باره کې څه پوهېږي، مخکې د نه ته تشریح کړي، باید د نه معلومات واخلي او هر یو معلومات هر یو خبره در په دې ختمه شي چې آیا نور څه تکلیف یا نور څه خو نشته. از دې انیتینګ ایلس. او کله چې ناروغ بیا غږېږي، ته باید انټرپشن یا مداخله ونه کړې. لسن ویلوټ انټرپټینګ. کله چې ناروغ ځینې وخت سرچنګ ورډز کوي، د ځینو الفاظو لټونه کوي، سرچنګ ورډز، نو ته باید آرام شي، ته باید چوپ اوسېږي چې دی وغږېږي. مثلا بعضې وخت کښې بعضې ناروغانو نه ځینې خبرې هېرېږي یا ځینې تکلیفونه ترېنه هېرېږي، دی سرچنګ ورډز کوي، نو ته باید ورته انتظار وباسې. کله چې ته یوه تداوي یا پروسیجر دپاره پلان نیسي، ناروغ سره باید یو موافقه وکړي. ناروغ سره باید په دې تداوي په شکل یا په انتخاب کښې باید موافقه وکړي، یعنې دا کوم ستا امر نه چې حتما به ناروغ دا شی کوي. دا یو اګریمنټ دی چې د ناروغ لخوا د ډاکټر په انتخابونو کښې یو انتخابېږي. کله چې ناروغ د تداویانو یو ډول انتخابوي، ډاکټر ورته وایي چې دا دغه چویس دي تا ته، مثلا د کانټراسپشن په منظور ته یو څوک راځي، ته ورته د کانټراسپشن مختلف میتودونه ښایې، بیریر میتودونه دي، مثلا هورمونل میتودونه دي، انټرټیو انډیوایس دی، ډېر دي، نو ته ورته دا ووایي او د دې کښې به یو انتخاب کې اګریمنټ به وکوي او دغه اګریمنټ به بیا عملي کېږي. داسې نه کېږي چې ته خپله تداوي په دې باندې د امر په شکل باندې تحمیلوي. د ستونزې د رامنځته کېدو په وخت کښې مهمه خبره دا ده چې ته د ستونزې د حل دپاره حل لاره ولټوې، نه دا چې ته د ستونزې جواب ولټوې. لوک فار سولوشن نوت فار انسر.
حل لاره ولټي د سینې کې مثلا یو څوک ته د یو څوک د ستوني یا د سږو په ناروغۍ اخته شوی دی، او ته ورته د وایي چې تا سګرټ څکولی دي، او هغه وایي چې هو، نو ته ورته جواب ورکړې چې ولې دې څکول یا به دې نه څکول. دا بیا حل لاره نه، دا یو جواب دی. نو ته باید لومړی حل لاره ولټوې. ده stay in the room, do not leave. باید په کوټه کې پاتې شي او کوټې څخه ونه وځي. هم د ناروغ سره د ستونزې پیدا کېدو په وخت، هم ستا د پلان تبدیلۍ په وخت، هم ستا د ځینو معلوماتو د نشتوالي په وخت، د غلطۍ په وخت، ته باید کوټه کې پاتې شي چې ته لاړ نه شي. او څنګه چې معلومات تا ته وړاندې کېږي وخت په وخت باندې، ته باید په ذهن کې د پلان ته تغییر ورکړي او پلان په نظر کې ونیسي. داسې به هم نه وایي چې حتما هر ناروغ زما په هره خبره اعتماد کوي او هره خبره باندې یقین کوي او ما خوښوي. ته به کوشش کوي چې په دې شکل باندې دا بیان کړي ورته، او دې شکل باندې ورته دا پلان دي وایي چې هغه یې ومني. مشکمن او ستونزمن او سخت ناروغ دا باید په یو فرینډلي اوپن شکل سره، دوستانه شکل سره ورسره چلند وشي، تر څو د هغه مشکلاتو د رامنځته کېدو څخه مخنیوی وشي. کله چې د ډاکټر څخه یو غلطي کېږي، نو دا باید ناروغ ته وویل شي، ځکه دا ستا مسؤلیت دی. مسؤلیت په خپل اخلي، او د نرسنګ سټاف یا په بل کوم ستاجر باندې باید ته نه بلیم کوې چې غلطي ده نه وشي، ته په هغوی باندې ته هم مت لګې، ځان بچ کوې، دا به نه کوې. اگر که دا ستا غلطي په داسې شکل وي چې غلطي دې بېرته اصلاح کړي هم وي، او ناروغ ته هم کوم ضرر نه وي رسولی، خو بیا هم ته به هم د مریض ته به یې بیانوې. ناروغ به دې پاس آف کوې نه بل چاته. بعض وخت ځینې خلک د ځینو مشکلاتو له وجې نه مریض پاس آف کوي، بل چاته یې لیږي، یا یې غلطوي، یا یې ایکسپیل کوي، یا یې میټ کوي، یا یې په غلط شکل سره طرحی کوي. خو نه، که چېرته ستا د تجربو نه یو شی ووتو، یو مریض ووتو، ته نه شي کولی، نو هم بل ته یې ریفر کړه، متخصص ته ریفر کړه، سترګو متخصص ته، سایکیاتریست ته، نیوټریشن والا ته، هر یو چې هغې ته یې ولیکه. کله کله د ناروغ سره خواخوږي ښودل هم ضروري وي، خو د خواخوږي ښودلو سره سره په ځان کنټرول هم ډېر مهم دی. مثلا کله چې یو ناروغ په غم کې وي یا یو ناروغ غصه وي، نو ته باید دې وخت کې ډېر د حوصلې نه کار واخلې، خواخوږي نه کار واخلې، او خفګان په وخت کې دې سره خفګان وښیې، او د غم کې ځان شریک ورته وښیې. د دې د مشکلاتو د کمولو په خاطر باندې ورسره ځان په غم کې شریک وښیې، او ورسره ځان ګډ کړي. الله توفیق.